ضلع خیبر وادی تیرہ کې برابړه سندان علاقه کې د سکول ماشومان د پل نشتوالی له وجې په اوبو کې پتلو مجبور دي. دغه ماشومانو په اوبو کې د اوړېدو ویډیو په سوشل میډیا وایرل شوې ده چې پکې استادان او شاګردان په ژورو اوبو کې اوړي. ماشومان د خپلو کتابونو او سامان بچ کولو سره ځان هم په اوبو کې ډوبېدو نه بچ کوي. ځایي ولس غوښتنه کړې چې علاقه کې د پل جوړ کړی شي چې داسې د سکول ماشومان او عام ولس په ژوند کې اسانۍ پیدا شي. ضلع خیبر وادی تیرہ کې برابړه سندانه علاقه کې د سکول ماشومان د پل نشتوالی له وجې په اوبو کې پتلو مجبور دي. دغه ماشومان په اوبو کې د اوړېدو ویډیو په سوشل میډیا وایرل شوې ده چې پکې استادان او شاګردان په ژورو اوبو کې اوړي. ماشومان د خپلو کتابونو او سامان بچ کولو سره ځان هم په اوبو کې ډوبېدو نه بچ کوي. ځایي ولس غوښتنه کړې چې علاقه کې د پل جوړ کړی شي چې داسې د سکول ماشومان او عام ولس په ژوند کې اسانۍ پیدا شي.